बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होमो बायोलॉजी क्लास 8 साइंस ته په دې کې چپټر نمبر 4 یو ټاپک ته ایسټ چې دی په عام الفاظو کې مونږ وایو تیزاب. خو اوس دې تیزابو چې دی قسمونه دي لکه څنګه زموږ په جسم کې چې دي هغه یو شان دي کم په بیټریانو کې ګاړو وغیره چې کم استعمالیږي د هغې قسم چې دی بل شان دی. خو ایسټ جنرال زه تاسو ته یم چې لیټین ورډ ایسیډس د ایسټ ډاټا کې چې دی ACID د لاتینۍ ژبې لفظ دی. لاتینۍ ژبې کې یو لفظ دی هغې ته ویل کېږي ایسیډس. نو د ایسټ ډاټا کې چې دی دا وتی دی د ایسیډس نه. د دې مطلب څه دی؟ SOUR سور، لکه څنګه چې موږ پښتو ژبه کې وایو تریو، نو دا سور چې دی دا هغې ته وایي. ښه بیا ما لیکلی چې پرووایډز ما لیکلی H او په لپاسې مې لیکلی پلس نښه مې پې کړله او بیا مې لیکلی چې ان ایکوس سلوشن. نو دا ایکوس سلوشن دی ته وایي هغه سلوشن چې په هغې کې اوبه استعمالیږي نو هغې ته ویلی کېږي ایکوس سلوشن. په دې ایکوس کې AQU دا چې په هر ځای کې راځي نو د دې مطلب دی اوبه. نو پرووایډز هایډروجن آین ان ایکوس سلوشن. کله چې موږ دا ایسډ راوالو او دا موږ اوبو ته واچو نو په دې کې هایډروجن چې دی هغه زموږ سره جدا کېږي. لکه فرض کړه زموږ سره HCl دی، HCl ما راواغستو دا ما اوبو ته واچو نو په دې HCl کې چې کوم هایډروجن دی دا به خپل الکترون چې دی نو دا به لاس کوي. خو په اسانه باندې موږ دا وایو چې هایډروجن چې دی دا به ترې جدا کېږي. لکه اوس زموږ سره یو ګیلاس دی په کې اوبه دي، دې ته ما HCl چې دی ما ورسره یو ځای کړو نو په دې کې به دا چل وشي چې هایډروجن پازیټیو آین چې دی هغه به د دې نه چې دی جدا شي یا به هایډروجن چې دی خپل الکترون چې دی دا لاس کړي. اوس موږ ته څنګه پته لګي چې هایډروجن خپل الکترون لاس کړی دی؟ نو په لیبارټرۍ کې یو پیپر استعمالیږي چې هغې ته لیټمس پیپر وایي. هغه خپل کلر چې دی هغه ریډ ته چینج کوي. خو چې کله موږ HCl اول اوبو ته واچو او دغه پیپر موږ په دې سلوشن کې شامل کړو که د هغې رنګ سور شو نو د دې مطلب دا دی هایډروجن لاس شوی دی او خپل الکترون چې دي نو هغه لاس کړي دي نو دا به زموږ سره ایسډ وي. ښه اوس د فزیکل پراپرټیز فزیکل ډاټا کې موږ استعمالو هر هغه څیز چې هغه موږ په خپلو سترګو لیدی شو یا موږ ټچ کولی شو نو فزیکل دا ټرم چې دی جنرال په دې کې استعمالیږي. اوس فزیکل پراپرټیز د ایسډ څه دي؟ سور ټیسټ د دې خوند چې دی نو هغه به تریو وي. دویمه خبره پکې دا چې ټرن بلو لیټمس پیپر ټو ریډ. بلو کلر چې دی د کوم لیټمس پیپر چې دی او انشاءالله بله ویډیو کې تاسو ته وښیم چې لیټمس پیپر چې دی څنګه نو د هغې کلر چې دی ریډ ته چینج کېږي. او بله پکې دا خبره ده چې ایکوس سلوشن اف ایسډ کنډکټ الیکټریک کرنټ. د ټول نه اسانه پراپرټي دا ده چې کله ایسډ تاسو په اوبو کې میلاو کوئ که فرض کړه د هغې نه الیکټریک کرنټ چې دی نو هغه د پاس کېدو نو موږ دا ویلی شو چې دا ایسډ چې دی د اوبو سره چې دی شامل شوی دی او دا د فزیکل پراپرټي ده. ښه اوس یو سړی دی چې هغه نه پوهېږي او چې ایسډ چې کومه چې دا ایسډ دی او که نه نو سټرانګ ایسډ ډسټرای فیبریک. فیبریک چې دی موږ کپړو ته وایو هر قسمه کپړه چې په هغې باندې تاسو د ایسډ یو 2-3 ډراپس تاسو ولګوئ. سټرانګ ایسډ ډسټرای فیبریک اینډ کاز برن آن د سکین. په دې سنټنس کې ما 2 الفاظ لیکلي، یو فیبریک دی یو سکین دی. فیبریک موږ وایو کپړې ته او سکین چې دی نو دا خو زموږ چمړه شوه زموږ د جسم. نو سټرانګ ایسډ یو ویک ایسډ دی. سټرانګ ایسډ دا دی چې کله 2 یا 3 ډراپس چې دي په کپړه باندې واچي نو کپړه چې دی ډایرکټ سوری کوي او د هغې نه علاوه کله چې دا په سکین باندې واچي په سکین باندې ولګي نو زموږ چې کومه سرمن ده نو هغه سوځي. نو دا د ایسډ فزیکل پراپرټیز دي. بیا زموږ کیمیکل پراپرټیز دي. کیمیکل پراپرټیز دا دي چې ایسډ د یو بل څیز سره ریاکشن کوي خو بس صرف موږ ته محسوسېږي خو موږ یې اینو نو. نو کیمیکل پراپرټیز اف ایسډ څه دي؟ اولنۍ خبره دا ده آیونایزیشن. آیونایزیشن موږ دې ته وایو چې یو ایټم دی د هغه چې کوم الکترونز دي هغه به اربیټس کې ګرځي. اوس یو ایټم دی د هغه سره یو اربیټ دی یا 2 دي هر څومره چې دي د هغه په آخري اربیټ کې یو الکترون دی. هغه الکترون موږ د آخرني شیل نه چې دی موږ وباسو نو دې ته ویلی کېږي آیونایزیشن. نو ایسډز ګیو هایډروجن آین وین ډیسولوډ ان واټر. نو دا خبره موږ مخکې وکړه چې ایسډ دي هغه موږ اوبو ته واچو ایکوس سلوشن جوړ شي، هایډروجن چې دی هغه زموږ سره جدا کېږي یا الکترون چې دی هغه لاس کېږي. نو په دې پراډکټ کې تاسو څه کوئ؟ ما لیکلی H پازیټیو. H پازیټیو مطلب دا دی د دې الکترون وتل دی. دا چاته تللی؟ Cl مطلب کلورین، په دې باندې نیګیټیو چارج راغلی. د دې مطلب دا شو چې د دې هایډروجن د الکترون راغلی کلورین ته. نو په دې باندې دا نیګیټیو چارج ځکه راغلی
چې د دې سره الکترون چې دی هغه سیوا شوي دي د پروټون نه چې دی دا اکسیډ شوي دي. بل اسید قسم زموږ سره دی H2SO4 نو اوس دلته کې دی H2 بیا زموږ سره دی SO4 دا هم موږ په اوبو کې واچو. اوس دلته کې 2 هایدروجن دي نو دا 2 هایدروجن چې دا په یو ځای باندې وځي نو دا چې کله وځي یا د دې 2 الکترون چې دی هغه زموږ سره لاس کېږي نو د 2H باندې پازیټیو ساين راغلی مطلب د دې دا دی چې د 2 الکترون چې دی لاس کلی دي او دا 2 الکترون چیرته تللی SO4 نو باغې باندې -2 چارج دی نه راغلی نو دې ته ویل کېږي آیونایزیشن. بیا په دې کیمیکل پراپرټي کې دویمه پراپرټي دا ده چې اسید چې دی د میټل سره ریاکشن کوي. میټل څه ته وایي؟ هر هغه څه چې هیټ ته پاس کېږي الکتریسټي ته پاس کېږي او هغه موږ چې دی شیټس فارم ته چې دی موږ چینج کولی شو نو هغې ته ویلی کېږي میټل. نو په دې کې موږ میټل اخیستی دی زنک. نو اسید پروډیوس سالټ اینډ هایدروجن ګیس وین ټریټډ وید میټل. یاد ساتئ کله چې اسید هر قسم اسید چې دی په کوم بو کې چې تاسو وایي هغه چې کله موږ د میټل سره میلاو کوو نو هغه به موږ له 2 څیزونه راکوي. یو به موږ له راکوي سالټ او بل به موږ له راکوي هایدروجن ګیس ځکه چې هایدروجن چې دی نه به زموږ سره وځي. نو په دې کې میټل موږ اخیستی دی زنک او هایدروکلوریک اسید دی زموږ سره نو د دې نه به هایدروجن وځي چې کله د هایدروجن ووت نو څه پاتې شو کلورین پاتې شو نو دا کلورین به راشي دا به د زنک سره ریاکشن وکړي. دا ریاکشن کوم ټایپ چې دی نو دا سنګل ډسپلیسمنټ ریاکشن دی. سنګل ډسپلیسمنټ دا دی چې یو اټم چې دی هغه به وځي په ریاکټنټ کې به د اولني سره چې دی ریاکشن کوي. نو زموږ سره زنک کلورایډ راغی نو په دې کې دا زنک کلورایډ چې دی د سالټ یو قسم دی. موږ چې کوم سالټ استعمالوو هغه سوډیم کلورایډ دی دا بل قسم دی. نو چې یاد ساتئ چې د میټل سره ریاکشن کوي نو زموږ سره به سالټ جوړوي او د هغې نه علاوه هایدروجن ګیس به جوړوي. بل زموږ سره الکلی سره هم دا ریاکشن کوي. الکلی چې دی دا ځانه جدا چپټر دی. الکلیس په باره کې انټروډکشن دا دی چې کله یو څیز موږ د اوبو سره میلاوو د هغې نه OH چې دی هغه زموږ سره وځي هایدروکسلاین. نو چې کله د الکلی سره ریاکشن کوي نو دا به زموږ سره څه راکوي سالټ راکوي او واټر به راکوي. نو چې کله د اسید الکلی سره ریاکشن کوي نو دې ریاکشن ته موږ وایو نیوټرلایزیشن. نو اوس دا نیوټرلایزیشن چې دی د MCQs کې هم راتلی شي په ټرو فالس کې هم راتلی شي. نو الکلیز به تاسو څنګه پیژنئ چې کله یو زموږ سره یو کمپاونډ دی د هغې په اخره کې OH راغلی نو دغه به زموږ سره څه دا به الکلی ځي. نو اول ما اخیستی دی HCl دا اسید دی بیا ما اخیستی دی NaOH. اوس په دې کې چې OH راغلی دا زموږ سره الکلی ده. نو دا هم زموږ سره چې دی ریاکشن یو ټایپس دی په ډبل ډسپلیسمنټ کې دا راځي. نو په دې کې OH چې دی هغه به ترې وځي. نو په دې کې به دا وشي چې سوډیم کلورایډ به زموږ سره راکوي ځکه چې موږ په ریاکشن کې ووایو چې اسید الکلیز میلاویږي دا به زموږ سره سالټ راکوي. دا زموږ سره ټیبل سالټ دی سوډیم کلورایډ. نو په دې کې زموږ سره OH پاتې شو او یو H چې دی زموږ سره HCl نه راغلی نو دا زموږ راکو واټر. چې سالټ یې راکو او واټر یې راکو مطلب دا دی چې اسید چې دی الکلی سره ریاکشن کړلی دویمې زموږ سره دی HNO3 + NaOH. هغه زړه خبره ده ډبل ډسپلیسمنټ ریاکشن دی او د دې مثال داسې دی د ریاکشن لکه څنګه چې موږ ریشو پروپورشن چې دی د یو بل سره چې دی د هغې ملټیپلیکیشن کوو نو دې مثال هغه دی. نو NaNO3 او دا زموږ سره سالټ یو قسم دی او H2O چې دی نو دی موږ جدا راکو. نو دې مطلب دا دی چې اسید چې دی د الکلی سره ریاکشن کړی دی خو ساده خبره ده چې واټر دی وځي او یو سالټ چې الو به تاسو پیژنئ چې کوم سالټس کوم نومونه دي یا د هغې کوم فارمولې دي هغه تاسو ته یاد دي نو په دې به تاسو الو پوهېږئ. که په هغې نه پوهېږئ نو بیا تاسو ته ریاکشن پته چې دی نه لګي. اوس د ریاکشن ویت کاربونیټ اسید چې دی کاربونیټ سره هم ریاکشن کوي. کاربونیټ به تاسو څنګه پیژنئ کله واټر تاسو تللی نو تاسو به پیژنئ که نه پیژنئ د لیکلو په شکل به تاسو داسې پیژنئ چې کله CO3 راشي نو دې ته موږ وایو کاربونیټس. نو اسید اینډ کاربونیټ ریاکټ ټو پروډیوس سالټ واټر اینډ کاربن ډای اکساید ګیس. اوس په دې کې چې کله اسید د کاربونیټ سره ریاکشن کوي نو په پروډکټ کې موږ له 3 څیزونه راکوي. یو به سالټي ضروري ده نه چې ټیبل سالټ سالټ نور قسمونه هم دي. یو به واټر راکوي یو به کاربن ډای اکساید ګیس راکوي. لکه موږ سره یو کاربونیټ دی میګنیشیم کاربونیټ Mg د میګنیشیم دپاره او CO3 چې دی کاربونیټ دپاره دا ریاکشن کوي د 2HCl سره دا اسید دی. نو په دې کې دا هم ډبل ډسپلیسمنټ ریاکشن چې دی دا دی. نو څه چل به وشي موږ ووایو چې سالټ پکې جدا کېږي. چې کله سالټ جدا کېږي نو کلورین به دې ځي ځکه چې د سالټ چې څونه قسمونه دي په هغې په اخر کې کلورین چې دی هغه اکثر چې دی راځي. نو میګنیشیم د کلورین سره ریاکشن وکړو ډبل ډسپلیسمنټ که تاسو پوهېږئ نو په دې ریاکشن به تاسو پوهېږئ. او بیا به زموږ سره
2H په خپل ځای پاتې شو او CO3 چې دی نو کاربن ډای اکساید ګیس په پیدا کی او په دغه ځای سره یو O پاتې شو نو 2H او O چې راوځي شي نو هغه سره واټر چې دی جوړ کی. بل زموږ سره کیلشیم کاربونیټ دی هغه هم د ACl سره چې دی ریاکشن وکړي دا هم ډبل ډسپلیسمنټ ریاکشن دی د موږ لرا کې کیلشیم کلورایډ دا هم سالټ دی کاربن ډای اکساید ګیس او دغه نه علاوه واټر. بیا د اسیډز ان ډیلی لایف په خپل روزمره ژوند کې د خوراک په شکل چې موږ کم اسیډ استعمالو نه هغه کم دی یا موږ د وجه د اسیډ ذرایع کم یو دي کم چې د خوراک موږ ته ملاویږي نو معمول ما لیکل دی وینیګر چې سرکې ته وایي نو په دې کې اسیډیک اسیډ دی. بیا لیمن دی لیمبو په دې کې سیټریک اسیډ دی ټومیټو کې اکزیلیک اسیډ دی او په گریپس کې ټارټاریک اسیډ دی په ملک کې لیکټیک اسیډ دی په اینډ کې فارمیک اسیډ او ایپل کې میلیک اسیډ. دا اسیډ چې دی په خپل ځای باندې خپل پیدا دي او زموږ جسم ته چې دی پیدا راکړي خو یو اسیډ داسې دی چې زموږ په معده کې هغه ته HCl وایي د ټولو امپورټنټ هغه دی موږ چې څونه خوراک خورو د هغې مطابق HCl چې دی هغه خارجي که ډېر خوراک شي نو HCl چې کله خارجي کې د هغې مثال به بیا د سچوریټډ سلوشن شي نو بیا معده باندې چې دی بوج راځي او د هغې سره چې دی بیا ایسیډیټي چې دی هغه سیوا کېږي. وجه څه ده خوراک ډېر شي نه هلته کې HCl چې ډېر خارجي شي نو ایسیډیټي چې ده هغه سیوا شي او جسم خولې له چې دی بیا تروې اوبه راځي. نو دا ایسیډز و کلاس 8 ساینس و زه امید کوم په دې تاسو پوه شوي که په دې کې څه کوېسچن یې ما ته په کمنټ کې ضرور وایي میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.